سلام دي زلي دي څه چل را سا وکو کنه بیا به ګوره په مخې ډېر په مشکله درځم ګوره. او شکیله، تا ماما دې دومره ځان دروند کړی دی، ولې ته څه وایې چې زه چاته واپس راځم که څنګه؟ چې ما ته څوک بلوک راکوي که نه ځم چاته بیا ګورم نه. دا خو ستا چې زه تا سره نه خبره مې واوره. زه الحمدلله زه پړی لیکي الحمدلله ښه اجوکیټډ جنۍ یم، زه هر چا سره خبرې نه کوم. خبره واوره وی ما وختي گپ لګو کنه نه زه ولا حقیقت کن پالو شوی من پالو شوی ما کبلک شوی ما پته راته نه وه خو ما بیا درته وویل اریان ته ما دا خبره وکړه ما یو لایب کې هم دا خبره کړې وه ما چې یاره دلته لکه مطلب دا دی ما له داسې خلک راشي چې هغو ما سه وګړېږي هغه شي بیا مېسته بلاک کړي بس دا زړه مې سوخ وکړو یاره زما خپل ور زده شوی کنه نستا وجه نه ده شوی زه خپل الحمدلله خپل خپل آی ډی باندې خپل زه چې دی ورک هارد کوم لګې لکه زه خپل پکې کار کوم لګې دا ما سوچ کوم چې زه تا ته راغلی یم چې زه چې دی خپل فالوور زیاده کوم که زه مشهوره شم مشهوره زه ریئل لایف کې یم خپل ریئل لایف کې زه مشهوره یم الحمدلله ته ابوظبي امارات ته راغلی کنه چې ته چا نه پوسو کې زما باره نه خبر نه پوهېږي ما اریان کله کله داسې کړی کو زه پې پوه شوم ته مسخرې وړوئ مخې کنه خوشحاله شو مچرا لیکن نا والله چې زه خود لا ډېر عزت کوم سپا خبره سي خو زه د داسې ټایم کې بلا کړم مکان چې بيخي زړه باندې مې داسې میګي ګرځي دل کوړه تنګ مال چې وسه وکم میګي وګرځي دوم بیا سو شو خو بیا هم لایف باندې راغلې وې میګي ما ته رنګو کار یار ته ما بلا لاړې کې چا سا ته وې چې میګي ګرځي دوم نو تاسو راخونه نه خو واکنه یار اسې دې ګویا خبره ده خپکیږي خو باندې کنه غپ پکې یو منټ شکیرا یو منټ شکیرا یو منټ غپ لګو خپکیږي خو باندې کنه بیبو نه خپکیږي اسې بیبو پوي شو کنه دا نن سبا جنکی چې دې دا ول الک ته رور ډیر زیات کې ول ورته رور ابو شو کنه دې رور کې کارو باندې بیا رستو چا خبر دوی ما خبر یو منټ راکا اسې یو خبر د شکیل زمنګ دا شکیل چې دې کنه دا زما دې ډیر وخت زما مرګ دې خود سه ملي کرو پښند ډیر اوچت دې پوي شو دې اوچت غونته دې پوي شو نو به هغه وخت ته چې کوم جنین مو راشته هغه مالي درې د خو زیخ کوم نو سما خبر دې ټټه غونته دا او تم ډیر اوچته نو یې زما چې کوم سوج تاسو دوه جوړه ډیر ټټه کیږي پوي شو چې دوه اوچت پوي شو کنه دنګ یې وای که غلط مې ویلی لاندې خلک کمنټ وکړي ستاسو جوړه سمیږي او دویمه خبره کړه لکه مطلب او شکل سره سمیږي بالکل مړه داسې کې آیا خدای ته وکړه پس اسمان ته وکړه بیا پس ما ته وکړه ولی لکه تا وای شکل کې څه شي کمی دي چې تاسو کې هغه تاسو هغه شکل کې هغه شي نشته او تاسو کې شته هغه کوم یو نه محبت چې وګوره زاس نه زاته خبر وکم خبر داس نه د پوه شغه تاسو ما دا هغه خبر وکم محبت به له خبر ده او هغه مونږ ته معلومات دي چې څوک څنګه محبت کوي هغه تا ته معلومات دي او ما ته معلومات دي زمانه څوک شکل خنه پیجنې وای شو کنه
محبت بولای ولا مړ محبت باندې چې شګه نو کو زو سم چې شکیل تا سره محبت کی هغه سره هغه چې شکیل سره محبت کی او شکیل تا سره محبت کی نو دام بیا غلط نه دانو کنه نو بس کیږي ایان نو چې نه شکیل سره شکیل ما سره زو نور چا سره بیا بس کیږي او بس چې سره روانې کنه اغه اغه له خبره کوم اغه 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 ته شکیل له خوشاله ته شکیل ته خوشاله و پوش بده سی بلان روان ته له کر پوتو د مو خدایم ته باکه ته پوتونه شکیل ته په دواړو کې شکیل زو ته سم ته اغه ته شکیل له خوشاله ته شکیل ته خوشته په دواړو کې خوشاله مین سی پوش غفگی ګما اغه خوشاله او دی اغه خوشاله دا ماده ماده نه پړم شکر مهرباني نه محبت پړم محبت ته سلام ولی چاته چا دو کا کړي کا څنګه مطلب مینه دې کړي لا کا ډس دې بګه خورلې کا څنګه ډس دا سوي یم اوس به بو یو تاسو تر نه کوم اوس پورې زما چې دې کنه پدې شي کې زوسه پورې پوي شو کنه ډیر زیات کنفیوز یم خلک وی الکان بي وپا دي سوګي جنکی دا بي وپا سوګ دي یار یو بګه یو کس پکې یاد کې سوګي الکان دي سوګي جنکی دي دادی پر ازره ګور انا جنیا نه کمی دي خو لیک یو خبر دی یو منټ یو منټ زما چې سمره زچ زما چې سمره عمر دی ما چې سمره خماوسه پر جنیا ونی لچلی ونی شی ما ډیره لا کاندل دل چې پنه شو ته ما شو کې ستا ګور فور ایگزامپل دې سر ډیره په انټرنیټ پرتی دی پوه شو کنه چلی ونیان شو پودریان شو چرته ما چې ته جنیا ونی دی چاغه نی ونی شی یو پودری شی وی په چرته په عشق کې ها نمړه بس خو لا کوسته سه زو ام چې جنیا نه زاده به وفا دي صفه خبره کنه دا تاسو دا خبر دی حقیقت په دې درته سره کنه ډیر زیات اخته یو انسان چې حقیقت وای کنه نو بس زمه ما کنه چې داغه کس د سیو شکریا بس واقعیا دا خبر دی حقیقت وکړه نه نه جنیانه به وفا دی پته ویلې زه ته تمام نن سبا جنیانه څنګه دي چې ته پیسې کنه الټا منډه خیر دې ټولې نه دې ټولې بم نه لو پوي شي ټولې نه دې دسي پوي شي ګل ګل مطلب 100% کې 20% ګډ دی 80% پوي شي او لکه جنیان شتا دي کې شتا دي ته بتانا مې بالکل نه نه دا خو نه وایم بالکل بالکل صحیح خلک هم شته بالکل خلک چې دا وایي چې زړه تر جنیان شتا وایي چې او جنیان او زړه دي پته بالکل څنګه یار خبر اورا بیبو نه پوی کارو ولوم بیک سړی دې تیز وچ پزان پویږي پویږي بس بیا د ورخه وبته ریشي وی مالا خو به دوکان راکه کنه د سر د ما سره نه مبارک شه ما سره کی ملي یار دین نه هغه ز پر شرمون او شرمال ټوله جن کیره نه وز غلا ولی نا مړاولې نینا خوستا ستا تاویلی نا سفا سفا چه چرتم نرسی واپس تو ماتا رازی شابتی سلام علیکم وعلیکم سلام سنگا جلد شکل رو را خیلی خیر دی برابری یار زما حقیقت هم رو را خیر دی دا خپل تصویران لگو یا غریب کمان ساده دی پتا تم نون بانی نپوی دی پوی شوی خپل تصویر ورن لگو بیا ور طول را خیلی شکیل است زمانه یو ویډیو څخه وخت نه لرم انتظار وکړ دا څو ورځې د تم من واخلا واخلا ترته غیب شوی روان می خسته زړګا څنګه نه مخې زما خنه ویډیو څخه کتلې سمره خوریا کولیا کولیا پکې کار وړا یته ولې می نه دا کتلې ما خو یو دوه درې وبنه لایک درکو کنه وختي